کم په نامه د هغه المکیت یعنی طاقت ور بهونکې جل جلاله په نوم چا چې اختشام خان له دومره طاقت ورکو چې ستاسو مخکې خوله پرانیسته، په نامه د هغه المغز یعنی عزت ور بهونکې جل جلاله په نوم چا چې زمونږ ستاسو پروګرام سیل سپاټو ته په سوشل میډیا یو ستر د عزت مقام ورکړی دی. سلامونه نیکې هیلې او پرزونې مو منې، ستاسو کوربه اختشام خان یم. راغلی یو کومراټ ته سیل سپاټو پروګرام دی، سیلانو سره به ملاوی گو هغی نبا ددی زی بارک پختن کو مونگ سر او سی رازی جی. پختونی پختون دی دیخوا او تری غطا تو مونگ سو آئیو السلام علیکم. وعلیکم السلام. د کوم ځای رور او سله راغلی یې دلته؟ جی مونږ خبر ایجنسی یو، دوه ملګري چې کوم دي دا پېښور دي، مونږ چکر د پاره راغلی یو او چې کوم داسې دا کومراټ دی، کومراټ ته راغلی یو او ښځې وو ښایسته ځای وو. خوږه نامه مو څه ده؟ نوم زما سید کریم زنوم دی زما. ها جی، نو څنګه سیل نم سمځي خوندونه واغسته کنه؟ ولې نه ډیر ما واغسته خسته زین او ډیر ډیر زما پروګرام مسافر وګوري ډیر زیات بار ملکونو دا دی ته خپل طرف نسب پیغام ورکي. نو زه خدای مو ټولو ته چې څومره دی بهر یو کدن نه وی هدا خو زما دا غلی چې خسته زین شتم دلته کې مهم شته او زای چکر وهای دې سړی دماغ فرش کیږي او چکر چې کم دی دا ډیر زیات اهم دی خلکو لپاره، ډیر زیات بیمارو هغه لپاره هم دا ختمول شي. نو دا چکر چې کم دی سیل کول دا زه ټولو ملګرو ته هم چې دا کوي او خامخا کوي. مننه جی. اخره کې د خپل خوښې راته څه ووایه، بس چې څه ستا خوښي هغه راته ووایه، که غزل راته وي، که یو ټپه غونده کې راته وي، مصره راته وي یا شعر راته وي، نو بس د خپلې خوښې په کې اخره کې څه ووایه بس بیا نه ځو. نو جی داسې ما خو خاص داسې څه نه دي ویلي او هسې صبر ته وایم، نو هسې ټپې مې بیا خاص نه مې کړي دي او نه هسې خوښې یو ټپه ووایه او متل وکړه څه توکه ولګوه خو بس څه ووایه. نو صبر ته نه شم مینه په دې کې، خو خیر پاتې راشم، بخښنه غواړم. زه صحیح مهرباني، خیر اوسې. جی څنګه حال خیر؟ خیر دی. واه، د کوم ځای خوږه نامه مو څه ده او څه راغلی؟ نوم مې ویدګل داروړی یم او دلته راغلی یم چکر له. نو په خپله راغلی که نه؟ سورلی دی راوړی. سورلی مې راوړلی. ښه، نو څنګه چکر نم څه مزې او خوندونه واغسته؟ وام غسته دی ډېرې ښکلی ځای دی. ډېر ښکلی ځای دی، ښایسته ځای دی. مسافر به یې ډېر زیات ګوري، څه ورته خپل طرف پیغام؟ نو بس زه دا پیغام ورکوم چې دا ډېر ښایسته ځای دی او دلته چکر له راځي خو به دغه باندې سہولیات شته کنه؟ سہولیات خو نشته، روډ ډیر خراب دی. د دې بارک څه مطالبه کوي؟ ګران اگرانی د حکومت د طرفه زمونږ ډیر دغه دی چې دا روډ سیټ کې دا ګران اگرانی ډیر خط مهنګای ډیر زیات را. صحیح. اخیره کې بس یو دغه کوا بیا زم درنه، بس د خپل خو خیرات څه وای، کس ټپ راته وي، سم سره راته وي، ستو کو لګوا، بس شعر راته وای. یو شعر برته وي مو مزاحیا غونډه کې او استاد مینی سمندر ته مې ورټوب کړ. استاد مینې سمندر ته مې ورټوپ کړ، اوبه یخې واپس مې دی راټول. واه، حد دې خو بھائی. لاړو جی، السلام علوگان کرے لے دے. Ha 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 ha!
د کوم ځای او خوږه نامه دې څه د اوسه له راغلي؟ جی مونږ هو د ملکنډ درګې یو هیروشا او اسیف نامه مې ده. کومراټ ته راغلی یې چکر له؟ او جی دی کومراټ ته راغلی چکر له. دا رباب شوقی هغه گوې کنه؟ یاره دا خو بس شوقی هغه ګومه لکه لا شاګردی کې؟ او جی بس شاګردی کې. څنګه چکر نه مو څه خوند او مزې واخیست؟ یاره ماشاءالله ډېر زبردست خوند دی او کو ډېر ښایسته ښکلی ځای دی. ډېر زبردست سهولیات پکې نشته ما وکتل، څه وجه ده؟ یاره بس سهولیات پکې شتم او شتم نه لږ ډېر پکې شته دی. او جی نو حکومت نه دې باره کې څه مطالبه کوي؟ نو حکومت نه زه دا دغه کوم چې په خپله راشي، لږ دې کال کې کال یو نیم کال کې چکر را لګی او د دې معاینه دې کوي. کال یو نیم کال کې چکر را لګی او جی مسافر به دې ویني زمونږ په دې شیشه د بار ملک د ملیشیا د سعودي د دوبۍ هغې ته د خپل طرف نه څه پیغام ورکړي؟ نو مسافر ته خو زه پخپل مسافر پاتې شوی، ما دوه درې کاله مې مسافري کړې ده دوبۍ کې. نو اول خو مسافر ته د اختر مبارکي وایم، ټول مسافر چې کوم دي هغوی ته د اختر مبارکي وایم. او مسافر دي نو بس مسافر خو په زړه باندې اخیری یو تپوس در نه کوم بیا در نه ځمه، د خپلې خوښې راته څه ووایه، که څه مصره راته وي، څه شعر راته وي، یو ټپه راته وکړه، څه نا څه ووایه، بس بیا به زه د خیر. نو شیر وایا یاره بس خندا ده نو بس خندا. څه دې نوم دی او د کوم ځای او څه له راغلي او چېرته راغلي؟ ټولو ناول خو زه ستاسو ډېره زیاته مننه کوم، شکریا ادا کوم چې موږ له دومره ټیم راکړه او د هغې نه پس به زه خپل تعارف داسې په لنډو ټکو کې وکړم. امیر کمال مې نوم دی، د شیرینګل اوسېدونکی یم او دلته ټور له راغلی وو او ملګرو سره ناست وو، وګرځېدو ډېره مزه مو ترې واخیسته. تور نه مزه خوندونه واخیست؟ هاو مزه. په موټر سایکل راغلی کنه؟ چرته سورلیم کړل په گاڑی کې راغلی، خپل گاڑی را سره دی. خو روډ ډیر خراب دی، د روډ د وجې نه پړومبي زل راغلی کنه؟ دیم زل دی. تاسو چې په اړومبي زل لاتلې نو خلکو خو بارته بلا، تاسو به تپوسونه کړي چې کومراټ څومره لرې دی؟ خلکو بارته چې بس مزه دا خو ډیره لار ده، روډ خراب دی. نو تاسو څنګه هغه دغه پاتې کړی وی د خلکو عبادت کړی؟ دا خو هر څه مونږ پاتې کړی و، بل دا چې د شوق څه قیمت نشته. او د دې ځکه دا ښایست چې کوم دی کنه، دا خو ښایسته علاقه ده. مسافر به دې ګوري د دوبۍ، د سعودي، د ملیشیا، قطر، د نورو ځایونو. غواړم چې د هغې د خپل سیډ هغې ته څه پیغام ورکړي. نو څه پیغام به ورکړي؟ نو ټولو ناول خو مسافرو ته د اختر مبارکي وایم او د هغې نه پس ته دا پیغام ورکوم چې په خپل هم ژوند کوی او نور هم ژوند ته درېدی او چې چېرته یې خوشحاله اوسی، آباد اوسی. اخیری دغه در نه کوم بیا ځمه در نه، د خپلې خوښې څه راته ووایه، که شعر راته وې، مصره راته وې، د غزل یو انتره راته وې، چې څه دې خوښې هغه راته ووایه. یو شعر به درته ډالۍ کړم چې د دنګو غرونو ښاپیری په ښار کې ویرېده، د دنګو غرونو ښاپیری په ښار کې ویرېده، او چا ورته ویل دلته پیریان دي لار کې ویرېده، چې څوک پنا شي د دنیا نو د اسمان ستوری شي، لیونۍ ستوري شمارول په شمار کې ویرېده. مهرباني، ډېر ښه، ډېره مننه جی. السلام علیکم کاکا، څنګه حال جی؟ کاکا خپل نام کوم دی؟ متبر خان مې نوم دی. یم د سواد مرغزار. کومراټ ته چکر لراغلی؟ چکر لراغلی. نو څنګه خپل زید خوښ مو شکر؟ ډیر خسته زید یار. جی سیل نم مزه خوندونه واغستل کنه؟ ډیر زیات، ډیر زیات. او سہولیات په دغه باندې څنګه زید؟ سہولیات نو هر قسم سہولیات، سب دا روډ تر جوړ شي کنه؟ جی چې تقریبا څنګه د تل نه پورته روډ برابر شي ان شاء الله، نو پورا پاکستان کې د زیر خسته بل نشته. دې باره کې تاسو د موجوده حکومت مسافر
حکومت نو عمران خان ته سوال کو خپل کې پکې زما ته سوال ته غځي دی دا محمود خان جی جی هغه ته سوال کو چې توجه ورکی بالکل کاکا مسافر بم ډیر ګوري غواړم چې غیتا د خپل طرف نه پیغام ورکی یار مسافر دا پیغام ورکړي چې پاکستان تر شي کومار ته چکر راو لګي بس ډیر مهرباني جی ډیر درمنو کتون کو نننی سیل سپاٹی پروگرام نہ بتا سخند مزے خستی خوبیا ہم کچر استاس پر سماعت باندھ سے خبر خنوی لگے دلیاب استاس خاطر درون شوی داغی دا پارا زی اختشام خان غالم معذرت ور کے خپل قربا اختشام خان لے اجازت سنگ چ مروغ رمٹ پر ایک دم ہم دغه سے بمروغ رمٹ دہا الوے بادشاہ نہ غالم ور کے خپل رور لے اجازت دلوے اللہ پامان